ډېر لیدونکو په کولډرا درس کې دغه مشکل پیدا کړی و چې کله به دوی لیکل کول په پښتو ژبه یا عربي یا په اردو هغه په سرچپه لیکل کېدل، یعنې دغه کوم لغتونه به چې دوی لیکل هغه به ګډوډ سره راتلله. ننني ویډیو کې به په دې اړه خبره وکړو چې موږ څنګه دغه سمولی سو او ورڅخه استفاده کولی سو. سلامونه او نیک احترامات، زه اشرف خان یو ور بیا شرغلا ترتم ستاسو خپل چینل یاران اکیډمي ته. یاران اکیډمي چې تاسو ته بېلابېلې ویډیو د ډیزاینینګ، انوټیشن ټیسټینګ، هیکینګ، د هغسې د پروګرامینګ په اړه بېلابېلې ویډیوې د تکړه استادانو په مټ تاسو ته وړاندې کوي. یوازینۍ هیله یې تاسو ته دغه ده، که مو دغه ویډیو خوښ سوي درسره لایک او درسره سبسکرایب یې کړئ. د سبسکرایب څنګ کې دغه بیل ایکن ووهئ. د دې یو فایده دا ده چې موږ هر نوی راتلونکی ویډیو نوټیفیکیشن به در تاسو پورې درځي. په کولډرا کې چې کله موږ دلته راسو دغه مشکل به پیدا کېدی چې کله به دلته رالم خط به مې لیکئ هغه به چې شو ګډوډ کېدی، لغتونه یې سم نه سره معلومېدل. ولې دا داسې کېږي؟ دا بای ډیفالټ چې دی د لیفټ ټو رایټ ته په اړه ټاکل سوی دی. هغه ژبې چې لکه انګلیسي، لکه انګلیش فرض یې کړئ، نور دا ژبې چې هغه د چپه طرف څخه ونیسئ او راسته طرف ته ځي، د هغو دپاره دغه ټاکل سوی بای ډیفالټ. نو موږ خو پښتو یا عربي یا اردو څخه استفاده کوو، هغه چې دی د راستې طرف څخه شروع کېږي او چپه طرف ته ځي. نو دلته موږ راځو پیراګراف پراپرټیز، دغه راسته طرف ته که تاسو وګورئ پیراګراف پراپرټي دلته لیفټ ټو رایټ لیکلی دي، یعنې چپه طرف څخه ونیسئ او راسته طرف ته. موږ به دا چې وکړو رایټ ټو لیفټ لیکو، یعنې کوم لیکل چې موږ کوو هغه د راسته طرف څخه شروع کېږي او چپه طرف ته ځي. ځکه اوس دلته راسم یو لغات ولیکم، فرض کې اشرف لیکم، بخښئ بیا ما دلته دا رایټ ټو لیفټ کړم، دلته به دا به رایټ ټو لیفټ کړو اشرف. ګورئ اوس که زه لیکل کوم هغه ټوله چیز کېږي سم لیکل کېږي. که بیا هم تاسو په کولډرا کې کوم مشکلات لرئ زموږ سره لاندې په کمنټ سیکشن کې شریک کړئ. او بل دغه مشکل هم پیدا کېږي ستاسو خو دغه ټکسټ پراپرټیز ورکه سي. د دې د پیدا کولو لپاره چې کله ټکسټ ته ولاړاست ټکسټ پراپرټیز باندې به کلیک وکړئ، بای ډیفالټ داسې درته ښکاره کېږي. ګورئ بېرته راغله. تر نور داسې ویډیو پورې زموږ چینل سره سبسکرایب کړئ او ما اشرف اجازه راکړئ. د الله په امان.